او بل د اختر مانځله چې دی کې خیری په دغه ورځ یو څو سیزونه سنت دي جبالي ده تمام یو د اختر پر سهار وختي پاسېدل سنت نمبر ایک بل نوې جامې که نه ویني نو پاکې جامې وینځلې جامې دا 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 سنت دی نوې جامې دریم خوشبو لګول سنت خوشبو به لګي څلورم د خوشحالۍ اظهار کول او یو بل ته مبارکباد ویل دا سنت دی او پنځم دا رکوټ اختر د مانځنه مخکې خوراک کول دا سنت دی د لوی اختر به د مانځنه پس خوراک کې د قربانۍ په غوښه بیا سنت دی او دا د اختر د مانځنه مخکې او حضور پاک فرمایي کجورې بیا ډېر بهتر دی درې کجورې وتر حدیث کې وتر ناتکی بخورې یا یوه یا درې یا پنځه سعودي کې سخت کال خو حرمین بند دي که نه یا سعودي کې چې د اختر مانځه سار مونځو چې خلک د اختر مانځه ته ناست دي زینه اختر مانځه پورې ناست دي نو دا سعودي دا ماشومان واړه نه دوی د کجورو ډبې راوړي په دې د هغې ګرځئ په دې خلکو یې ګرځئ چا د ټاپیانو ډبې راوړي په دې خلکو یې ګرځئ نو چې دوه والې وینا وتر یو بله م واله درې والې نو دا خوراک دا سنت دی بل د اختر مانځله چې دی د کلي نه بار به د اختر مونځ کوي په جومات کې بغیر د ضرورت نه د خپلې محلې په جومات کې د اختر مونځ مکروه تحریمي دی دور مختار کې شته بار وتل پکا اوس خو بار جوماتونه څوک نشته دی بار دی نه څوک ورکوي نه په جربونو ځای لګي او هغه څوک چې کوم بار عیدګاهونه نو هغه مونځ د کلي جوماتونه شو خو خیر سنت دادی نبی علیہ السلام مدینې منورې جمعات کې څونه ثواب دی مسجد نبوي کې خو د اختر مونځ مسجد نبوي کې نه دی کړی بار به ولو ته بل چې زی په یو لار دو چې راځي په بله لار دا هم سنت دی او په د بعض علما فقهاو په نیز بعد امامانو په نیز په کې تکبیرات وي باقاعده تکبیرات تشریح چې لوی اختر کې دي الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله الله اکبر الله اکبر ولله الحمد یا الله دا په لوی اختر کې دارنګي پر کوټ اختر کې بعضې فقها پنځشتہ بعضې امامان زموږ د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ پنځ دا پر کوټ اختر کې نشته خو بیا علماء لیکي چې مانځل دی نو په لاره پټ پوندې ځان سره ذکر کا یا تکبیرات وایي الله خو به خوشحالي او سرسایا د اختر د مانځنه مخکې ورکول دا سنت دی دا مستحب سیزونه د اختر پر ورځ بیا د اختر پر د اختر د مانځنه خطبه د جمعې نه په مانځه کې مخکې وي او د اختر د مانځنه خطبه وروسته وي دا سیزونه دي د اختر الله دی په خیر او په خوشحالۍ د اختر دروازه او د روژې په موږ تېرې کړي او الله دې ولا قبولیت ورکړي.